د نیکمرغه لوی اختر په مناسبت د علی قدر امیر المؤمنین شیخ الحدیث مولوی هبت الله خنزاده حفظه الله د مبارکی پیغام. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، اعز جنده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده، ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. أيضا قال الله عز وجل: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وأيضا قال الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم. دا افغانستان مسلمان او غیور ملت سرشندونکو مجاهدینو او ټول اسلامي امت ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تاسو ټولو ته د نیکمرغه لوی اختر په مناسبت مبارکي وایم. الله تعالی مو قربانی، حجونه، صدقات، دعاګانې او ټول نیک اعمال په خپل عالی دربار کې قبول کا. همدا ډول ټولو هیوادوالو، مجاهدینو، مهاجرینو، د شهیدانو کورنیو، بندیانو، کونډو او یتیمانو ته له هیواد څخه تر ډیره حده د بهرنیو ځواکونو د وتلو او ورسره د وروستیو فتوحاتو او پرمختګونو په اړه هم د زړه له کومې مبارکي وایم. الله تعالی دې زموږ د ملت ستونزې او ستړیاوې او د ټولو اقشارو هغه ستومانۍ په خپل عالی دربار کې قبول او منظوري وګرځوي چې د هیواد د ازادۍ، سوچه اسلامي نظام د اقامې او اعلاء کلمة الله لپاره یې ګاللې دي. آمین یا رب العالمین. ګرانو هیوادوالو، دا ځل لوی اختر په داسې حالت کې لمانځو چې د الله جل جلاله په فضل او کرم سره له هیواد څخه مو امریکایي او نور بهرني ځواکونه زیاتره وتلي او پاتې هم د وتلو په حال کې دي. په هیواد کې خورا ډېرې ولسوالۍ او پراخې سیمې له بشپړ امنیت څخه برخمنې سوې. مجاهدین مو د پخوا په پرتله د الله تعالی په نصرت ډېر قوي، منظم، مجهز او پیاوړي سوي دي. اسلامي امارت د نظامي بریاوو او پرمختګونو سره سره په هیواد کې د سیاسي حل لارې جدي طرفدار دی. هر هغه فرصت چې په هیواد کې د اسلامي نظام د قیام، سولې او امن سبب ګرځي، اسلامي امارت به انشاء الله تعالی حتما استفاده ترې وکړي. موږ د مذاکراتو او سیاسي بهیر د ښه پرمختګ لپاره سیاسي دفتر پرانیستی دی. قوي مذاکراتي ټیم مو موظف کړی دی. له خپله لوري د خبرو اترو د لارې د مسالې حل ته ژمن یو، خو متاسفانه چې مقابل جهاتونه لا هم وخت ضایع کوي. پیغام مو دا دی چې پر بهرنیانو د اتکا پر ځای راځئ چې خپلې ستونزې په خپله حل کړو او هیواد له فعلي وضعیت څخه وژغورو. له هیواد څخه د ټولو بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته موږ د امریکا په شمول له ټولې نړۍ سره د متقابل تعامل او تعهداتو په چوکاټ کې ښې او پیاوړې ډیپلوماټیکې، اقتصادي او سیاسي اړیکې غواړو او دا د ټولو جهتونو په خیر بولو. موږ ګاونډیو د سیمې او نړۍ هیوادونو ته پوره ډاډ ورکوو چې د افغانستان اسلامي امارت به هیچ چاته اجازه ورنکړي چې زموږ له خاورې څخه په استفاده د نورو هیوادونو امنیت ته ګواښ پیښ کړي. همدا ډول له نورو هیوادونو څخه هم غواړو چې زموږ په داخلي چارو کې هیڅ ډول مداخله ونه کړي.
په هیواد کې ټولو بهرنیو ډیپلوماټانو، سفارتونو، قونسلګریو، خیریه مؤسساتو او پانګوالو ته پوره ډاډ ورکوو چې زموږ لخوا به دوی ته هیڅ ستونزه نه وي، بلکې د دوی د ساتنې او مسؤلیت لپاره به ټوله هڅه او کوشش کوو. د دوی شتون زموږ د هیواد یوه اړتیا ده چې سترګې ورڅخه نسي پټېدای. نو دوی دې په اطمینان سره خپل کارونه پر مخ وړي او د مجاهدینو له پرمختګ او حاکمیت څخه دې هیڅ ویره نه احساسوي. په ټولو داخلي جهتونو غږ کوو چې موږ له هیچا سره دښمني نه غواړو. زموږ غیږه د دوی پر مخ خلاصه ده. افغانستان د ټولو ګډ کور دی. که دوی له موږ سره د سوچه اسلامي نظام قیام ومني، موږ به د دوی ټول حقوق او مشروع غوښتنې ومنو او د هیواد په بیا رغونه کې به د دوی له وړتیاوو څخه سالمه استفاده کیږي. په مقابل صف کې ولاړو عسکرو او نورو بیلابیلو تشکیلاتو ته چې نوي جوړیږي، هغو ته مو هم پیغام دا دی چې له جنګ جګړو او مخالفت څخه لاس واخلئ. لکه نور زرګونه عسکر چې له مجاهدینو سره یو ځای سوي، د اسلامي امارت لخوا سهولت ورته برابر سوی، قدر یې سوی، باقي پاتې دي هم له موږ سره یو ځای سي، ځانونه دې د دنیا او آخرت له خطرونو وژغوري او نور دې د هیواد د بربادۍ سبب نه ګرځي. دا چې د هیواد په ولایتونو او ګڼو ولسوالیو کې د کابل ادارې زرګونه عسکر د مجاهدینو سره د ورورۍ په فضا کې یو ځای سول، د ستایلو وړ ګام دی. هیله مو دا ده چې ټول هغه کسان چې جنګ کولو ته هڅول سوي او د خپل ولس سره په دښمنۍ اخته کړل سوي، هغوی ټول راویښ سي او د عفوې له فرصت څخه په ګټه اخیستنه خپل آرام ژوند ته راوګرځي. اسلامي عمارت ته راغلو او یو ځای سویو عسکرو سره خپلې ژمنې په کلکه پوره کوي. د هغوی د سر، مال او عزت ساتنه به کیږي او د هیچا لخوا به ورسره ظلم او تیری نه کیږي. دا چې د مخالف لوري څخه پرله پسې د اسلامي عمارت سره د یو ځای کېدو سلسله روانه ده، نو نظامي کمیسون ته لارښوونه کوم چې کوم عسکر چې له اسلامي عمارت سره یو ځای کیږي، د هغوی د حفاظت او خپلو کورونو ته په خوندي توګه رسولو په باب پاملرنه وکړي. په هغو یو شمېر کړیو غږ کوو چې خلک د پاسونونو په نامه د جنگ دوام ته هڅوي او یا د دسیسو ښکار کیږي، هغوی باید له تیرو تجربو څخه زده کړه وکړي. کله چې دوی د لسګونو زرو بهرنیو ملاتړو، قواوو، الوتکو او پرمختللو وسلو وسایلو سره څه ونسو کولای، په تنهایی سره هم هیڅ نسي کولای انشاءالله. نو ښه دا ده چې د دغسې ناوړه حرکاتو څخه لاس واخلي او د اسلامي نظام د حاکمیت لپاره همکاره سي. هیڅوک باید د راتلونکي په اړه تشویش ونه لري. اسلامي عمارت د خپل ولس په استازیتوب ټولو هغو مشکلاتو ته متوجه دی چې زموږ خلک ورسره مخ دي. لومړنۍ هڅه او ترجیح مو دا ده چې باقي پاتې ستونزې د خبرو او تفاهم له لارې حل سي. په عام ولس مو باور دی چې د تل په څیر به له اسلامي عمارت څخه خپل کلک ملاتړ ته دوام ورکړي. د هغو علماوو، قومي مخورو او سپین روبو اقدامات د قدر وړ دي چې د دوی د مؤثر منځګړیتوب او پوهاوي له امله د مقابل جهاد څخه ډېر عسکر او جنګېدونکي افراد راغلل او زموږ سره یو ځای سول. له دغو مشرانو څخه غواړو چې لا هم خپلې هلې ځلې ونه سپموي او د سولې او امنیت په راتګ کې له اسلامي عمارت سره همکار واوسي. ولسونه د نظامونو په جوړولو او د هیواد په ودانولو کې ډېره ستره ونډه لري. اسلامي عمارت به خپل ولس ته د همداسې یو ګټور رول زمینه مساعده کړي تر څو خپل وران وطن بیرته په ګډه سره جوړ کړو او د اسلامي نظام تر سیوري لاندې د آرام او سوکالۍ ژوند ولرو. د ښوونې او روزنې بهیر ته اسلامي عمارت خاصه توجه کوي. تر څو مو چې هیواد په تعلیمي لحاظ پرمختګ ونه کړي، په اقتصادي او عمراني لحاظ هم بشپړ پرمختګ نسو کولای. د اقتصادي استقلال او په ځان د بسیا کېدو لپاره تعلیمي ادارې فعاله ساتل، خپل اولادونه په ټولو علمي برخو کې روزل، خصوصا په دیني لحاظ د اولادونو تعلیم او تربیه او د عصري علومو په برخه کې پرمختګ، دا ټول هغه څه دي چې اسلامي عمارت یې اهمیت درکوي او د ترقی لپاره به یې هڅې وکړي. په دې برخه کې مو مجاهدینو ته لارښوونه دا ده چې د اسلامي عمارت تر کنټرول لاندې سیمو کې د دیني او عصري علومو بهیر ته ډېره توجه وکړي. مدارس، مکاتب، لیسې او پوهنتونونه فعال وساتي. د کارونو په اسانۍ کې کومک ورسره وکړي. د دینی علما کرامو تر څنګ د عصري علومو ښوونکو، د پوهنتونونو استادانو او د بادرایت شخصیتونو قدر وکړي او د ټولنې لپاره یې حیاتي ارزښت
باید درکړي او حتی امکان د اړتیاو په پوره کېدو کې لاس ورسره یوسي. په نښتو او جګړو کې د تیر په شان د ملکي خلکو ژوند ته نوره هم خاصه توجه وکړي. اسلامی امارت د همدې مقصد لپاره ځانګړي کمیسون ته دنده سپارلې چې د جګړو په جریان کې د مجاهدینو لخوا څوک متضرر نسی. اسلامی امارت په دې برخه کې زیاته توجه لري او ټولو مجاهدینو ته تاکید نه هدایت کوي چې د ملکي تلفاتو د مخنیوي له کمیسون سره همکار ووسی او د عامو خلکو ژوند ته تر هر څه ډیر پام وکړي. اسلامی امارت د ملکي تلفاتو د مخنیوي د کمیسون په چوکاټ کې د سمې شکایاتو اداره هم لري. هیوادوال کولی سي چې د هر چا لخوا ورسره که خدای مکړه کوم ظلم او زیاتی وسي نو د سمې شکایاتو له کمیسون سره دې تماس ونیسي او خپل شکایت دې ثبت کړي. همدا ډول د سمې شکایاتو کارکوونکو ته ځانګړې لارښوونه کیږي چې د خلکو د شکایت په اورېدو کې خورا جدي واوسي، هر شکایت ښه تعقیب کړي، رسیدګي ورته وکړي او د شکایت کوونکي شکایت رفع او دفع کړي. په دې لاره کې کلا ډیرو اجراءاتو ته اړتیا پیښې ده. د محاکمو له عالي ادارې او نظامي کمیسون څخه ځانګړې همکاري غوښتلی سي. د صحت په برخه کې خلکو ته تر ممکنه حده پورې سهولت برابرول هم د اسلامي امارت دنده ده چې د همدې کار لپاره د روغتیا کمیسون په کار بوخت دی. هغوی ته لارښوونه دا ده چې حتی الامکان په ټولو سیمو خصوصا په نویو مفتوحه ساحو کې صحي کلینیکونه او مرکزونه فعال وساتي، وده ورکړي او هلته د صحت مسالې ته توجه وکړي، له نړیوالو صحي مؤسساتو او سازمانونو سره دوامداره اړیکې وساتي او د خپلو هیوادوالو لپاره د صحي چاپیریال په پراخولو او لا ډیر خدمت کولو کې ډیر کوشش وکړي. دینی علمای کرام دی په ټول هیواد کې د خلکو په دین خبرولو، په کولو او د خلکو د اعمالو اصلاح ته د دعوت او ارشاد کمیسون سره په همکارۍ ډیره توجه وکړي. هر ملت او هیواد هغه مهال د عزت او رښتینی امن او سوکالۍ خوند څکلی سي چې د الله تعالی څخه بغاوت او سرکشي پکې نه وي. نو د خلکو د اصلاح او په دین باندې د خبرولو دنده علمای کرامو ته سپارل سوې، هغوی باید په دې برخه کې لا هم خپل مکلفیت په احسنه وجه ادا کړي. په مساجدو، غونډو، رسنیو او پروګرامونو کې د خلکو د اصلاح او ذهني تنویر کوشش وکړي او هغوی ته د نیک هدایت وسیله سي. د اتباعو د حقوقو په برخه کې اسلامي امارت د هیوادوالو هغه حقوقو تجمن دی ځکه چې اسلام موږ ته د ټولو خلکو د حقوقو د ورکولو او ساتلو امر کوي. همداراز به د شریعت متحره په چوکاټ کې د ښځو لپاره د تعلیم مناسب چاپیریال برابریږي. په دې اړه به د اسلامي امارت لخوا خاصه توجه کیږي. اسلامي امارت د اسلام د احکامو او د هیواد د ملي منافعو په چوکاټ کې د بیان ازادۍ ته متحد دی. ژورنالیستان دې د دغو دوو مهمو ټکو په نظر کې نیولو او د ژورنالیزم د اصولو په مراعاتولو سره خپل فعالیت کوي. ټول با استعداد او مسلکي اقشار، پوهان، استادان، ډاکټران، ساینس پوهان، انجینران او تعلیم یافته کدرونه، ملي تجاران او سرمایه گذاران دې بشپړ ډاډ ولري چې د اسلامي امارت پر اتک سره به دوی ته هیڅ زیان نه رسیږي. زموږ هیواد د دوی استعدادونو، لارښوونې او کار ته ډیره اړتیا لري. راتلونکی نظام به دوی ته د قدر په سترګه ګوري. همداراز هیوادوال باید له هیواد څخه د وتلو هڅه ونه کړي. د اسلامي نظام په جوړېدو کې به ټول ونډه اخلو او له همدې لارې به خپل ویجاړ هیواد بیرته ودانوو. اسلامي امارت په دې اړه ټولو ته ډاډ ورکوي. مجاهدین باید خپلو ورځنیو اعمالو په جهاد کې اخلاص او شنیت، د خپلو مسؤلینو اطاعت او له ولس سره نیک چلند ته خاصه پاملرنه وکړي. له غرور او تکبر څخه ځان وساتي چې خدای مکړه دا د الله تعالی نصرت ترې لرې نسي بلکې لا ډیر سي. د بیت المال ساتنه او پالنه له موږ ټولو څخه ډیره توجه غواړي، خصوصا نوې نیول سوې وسلې، نظامي وسایط، مهمات، حکومتي ودانۍ، ملي شتمنۍ او د بیت المال اړوند ټول شیان د دې ملت امانت دی. هیڅوک یې د تخریب، له هیواد څخه بهر ته د انتقال، ضایع کېدو او بې د مشرانو له اجازې پکې د تصرف کولو حق نه لري. همدا ډول له دښمن څخه په ولسوالیو او نورو حکومتي دوایرو کې مهم اسناد، د تذکیرو او قبالو آرشیفونه او نور اړین توکي پاتې دي چې محفوظ ساتل یې زموږ مکلفیت دی او باید ځانګړې پاملرنه ورته وکړي. او مخالف لوری هم باید له ولسوالیو څخه د وتلو په وخت کې دغو اسنادو او آرشیفونو ته زیان ونه رسوي. با
په هیواد کې د بیوزلو یتیمانو معلولینو د بندیانو د کورنیو او نورو محتاجو خلکو د احتیاج پوره کولو لپاره ډیره هڅه په کار ده چې وسی. اسلامی امارت د دغه ځورېدلي قشر لپاره ځانګړی کمیسون لري، لارښوونه ورته سوې چې د خپلو امکاناتو په دایره کې له بیوزلو همدا ډول د یتیمانو او کونډو له کورنیو او نورو محتاجو خلکو سره هر ممکنه مرسته وکړي. په دې کار کې د ټول ملت مسؤلیت هم ډیر دروند دی چې په روانو سختو اقتصادي شرایطو کې له غریبو او محتاجو خلکو سره تر هر څه ډیره مرسته او توجه وسي. د اختر په مبارکو شپو ورځو کې بیا خاصه پاملرنه ورته په کار ده چې شتمن او مالدار هیوادوال او تجاران ورونه هم باید د دې خلکو ډیره پاملرنه او لاسنیوی وکړي. په پای کې ټول مسلمان ملت ته یو ځل بیا د لوی اختر په مناسبت مبارکي وایم او هیله لرم چې هیوادوال به په ډاډمنه فضا کې د اختر شپې ورځې تیری کړي. والسلام. د اسلامي امارت زعیم امیر المؤمنین شیخ الحدیث مولوی هیبت الله اخونزاده حفظه الله.